произошли изменения, и господин Мулла Барадар будет выступать. Ахмаду ва насалли аля расулихи карим. Амма бад. Тархар самой кида мажлис тулуган гандон ванута. Рамана вранди. Ва-алейкум-салам. Аудир фашим, муштаж, мультасаж. Дарусия да укмата садамана наком. Мушта да замена да насти, ва да мажлис барабара калида. Иншаллах своим. اسلامی امارات واقعی د سولې ترجمان دی او په دې فکر کې دی چې اول باید د سولې معنی څخه د منځه لاړه شي. هغه دا چې د افغانستان اشغال پای ته ورسېږي. د روسیې او افغانستان د سل کلونو اړیکو په اړه به متکي صاحب محترم د اسلامي امارات محکم تاسو ته وړاندې کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان او روسیې د اړیکو په اړه د افغانستان د اسلامي امارت د هیئت بیانیه. افغانستان او روسیا له ډېر پخوا څخه یو له بل سره اړیکې لري، ځکه چې سره نږدې دي. طبیعي خبره ده چې د ګاونډیانو او د سیمې هیوادو ترمنځ اړیکې او سیاسي تعامل یوه حتمي چاره او انکار ناپذیره حقیقت دی. څرنګه چې د ګاونډیانو مصلحتونه او ګټې د غراز تاوانونه او زیانونه یو له بل سره تړلي وي، په همدې اساس هر هیواد هڅه کوي چې له خپلو ګاونډیانو سره مثبتې اړیکې ولري. په همدې اساس افغانستان او روسیې د دوو سره نږدې هیوادونو په توګه له تیرو دوه نیمو پیړیو راهیسې تر خپل منځ په یوه شکل د اشکالو اړیکې پاللې دي. تر دې چې په 1919 میلادي کال کې دغه اړیکې د سفیرانو د تبادلې تر کچې تودې شوې. که د یادو اړیکو سل کلن تاریخ ته زغلند نظر کوو، نو دغه اړیکې په دریو برخو ویشلی شو. له 1919 کال څخه بیا تر 1950 میلادي کال پورې، چې د متقابل احترام، عدم مداخلې او د یو بل د کورنیو چارو په اړه د بېطرفۍ په اصولو بنا روابطو، دا مرحله زموږ د اولس له نظره د دوه اړخیزو روابطو یوه مثبته دوره وه. کله چې په 1919 میلادي کال کې افغانانو له انګلیس څخه خپلواکي واخیسته، د روسیې واکمنو یې هرکلی وکړ او دا یې له غربي استعمار څخه د شرقي ملتونو د ازادۍ پیلامه وګڼله. د 1926 میلادي کال په اګست میاشت کې د افغان دولت او روسیې ترمنځ د عدم تجاوز، بېطرفۍ او متقابل درناوی د معاهدې امضا کول او په دې لړ کې یو بل ښه په دې برخه کې یو بل ښه انکشاف و، چې زموږ اشغال ځپلی ولس ته یې د شمالي ګاونډي څخه ډاډ او اطمینان ورکاوه. وروسته افغان واکمنو محمد نادر شاه او محمد ظاهر شاه لخوا هم همدا معاهده تایید او تمدید شوه، چې په دوه جانبه روابطو یې ښه اغیز درلود. د افغان شوروي د اړیکو دوهم پړاو له 1950 میلادي کال څخه شروع کیږي، کله چې د دواړو هیوادونو د اقتصادي همکاریو نوی باب پرانست. په دې کلونو کې د افغانستان د اقتصادي ستراتیژۍ بنیاد کېښودل شو. له 1970 زیاتې پروژې په کار واچول شوې، چې له هغو څخه یو هم د لویو لارو جوړول و، چې څو چې هیواد د هیواد ګڼې لیرې پرتې سیمې له پلازمېنې کابل سره وتړل شوې. په جلال آباد کې د مالټو، زیتونو د باغونو د جوړولو او خړوبولو سیستم، د کابل پولی تخنیک، سیلو، د میکرویانو او قصبي کورونو جوړولو پروژه، د سالنګ تونل کیندل، ګڼې د برېښنا فابریکې لکه د نغلو، د مزار د کود او برق فابریکه او داسې نور. د ځینو کارپوهانو د څېړنو له مخې له 1950 څخه تر 1960 پورې د وخت شوروي اتحاد چې په سر کې روسیه وه، له افغانستان سره له 1 میلیارد ډالرو زیات مالي کومک کړی. دغه پړاو زموږ د هیواد په پرمختګ، ودانۍ او زیربناو د تاسیس له نظره تر ټولو مهم پړاو بلل کیږي. خو په تعصب چې د هغه وخت شوروي واکمنو په افغانستان کې د خپلو افکارو او سیاسي نفوذ د خپرولو کار پیل کړ، چې له دې وروسته د دوه اړخیزو اړیکو دریم پړاو پیلېږي، چې هغه د سیاسي مداخلو او ورپسې مخامخ پوځي یرغل
او په مقابل کې د افغان ولس د پاڅون او جهاد دوره وه. هغه مرحله چې هم افغانستان ته او هم روسیې ته خورا درانه زیانونه واړول او شوروي اتحاد یې په ټوټو تقسیم کړ. که تاریخ د راتلونکي لپاره لارښود او د پند او عبرت مرجع وګڼو، نو وبوینو چې د افغانستان او روسیې په اړیکو کې لومړۍ مرحله چې د عدم مداخلې او متقابل احترام پر اصولو بنا وه، دواړو هیوادونو ته سوکالی، امن او ډاډ وربخلی و. اما وروستۍ مرحله چې لوړ یاد شوي ارزښتونه پکې له نظره غورځېدلي وو، نه یوازې دواړو هیوادونو ته درانه ځاني او مالي زیانونه ورسول، بلکې د سیمې او نړۍ په کچه هم درنې پایلې درلودې. له تیرو تجربو څخه په زده کړه اوس ټولو باید درکړې وي چې د ګاونډیانو ترمنځ داسې چلند او اړیکې مناسبې دي چې د ټولو مصلحتونه او ګټې خوندي کړي. هر څوک باید خپل مصلحتونه او ګټې داسې برابرې کړي او له داسې قانوني لارو چارو یې د ترلاسه کولو لپاره لاس په کار شي چې د نورو ګټې او مصلحتونه ونه ګواښي. د افغانستان اسلامي امارت له ګاونډیو سیمې او د نړۍ له هیوادونو سره مثبتې اړیکې غواړي، نه چاته دا اجازه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو په ضرر استعمال کړي او نه هم دا زغملی شي چې افغانستان ته له د باندې نه څوک د ضرر لاسونه را اوږده کړي. د روسیې فدراسیون سره راتلونکي اړیکې باید د دواړو هیوادو په ملي ګټو او د نه لاسوهنې په اصل بناوي، تر څو تیرې ترخې او ناکامه تجربې تکرار نه شي او یو بل ته د خیر رسولو او مثبت تعامل پالیسي غوره شي. ومن الله توفیق. Благодарю делегацию движения «Талибов».